اللہ چھے مولانا فضل الرحمن اس وقت کے کم بیان کئی سڑے ہوئی چھے پیوے وی کلمے باندی یو لفظ باندی سڑے قربان شی بلکل ٹارگٹ والی صحیح ٹارگٹ ایمل ولی چھے پدے وقت کی کمی خبری کئی سڑے ہوئی چھے یو لفظ باندی سڑے قربان شی ور سرا مزڑک یہ رکی گی چھے دا خلق لار دے رزر بدلی دا خلق یوٹرن دے رزر اخلی که معمولی غونی یو چو وزارتون خدا نخواستا یو معمولی غونی یو چو شے ورطا ملاو شناسے نا چی خبر گڑا وڑشی پا دے خپل تاریخ سبا پیخمانو کنی ننورز زما دا مولانا فضل الرحمن بیانونو او دا امل ولید بیانونو نزد دمر مطمئنیم چی زین چی دو آگانے ورطاو کم خو یریگم پا دے باندے چی دا سبا ورز پتائی ولی من غلامانیو کنا منگ پیدا شوی دا غلام پا کور کیو منگ لوی شوی دا غلام پا کور کیو زمنگ پا ذہن کی غلامی پرتاوا منگ کے نرطوب خونشتا کنا نو اللہ تعالی لیڈر پیدا کئی ہو گئے دا غلام کور کے او پا غلام قوم کی نلو یوی گورا چی اللہ والے چکئی کچر دا دے غلامانو پا کور کی لوی شینو دا با یریدن کئی حلو جی راغلل حلو جی خدای دے خیرو کی حلو جی چاپا دا حلو جی پولیس دے حلو جی ملیشہ دا حلو جی آرمی دا حلو جی ڈرون دے طول ورز یریگو تابلی دلے چکل باز تیریگی لاندی چربوڑی کو گئی نو بیا باز نا لاو چکل کلا آگا باخا ورطا منگوئی سوک ورطا کنگ وئی سوک ورطا کارغوئی نو کلا کارغنم بچی ولی آگا خو یری دلے آگا چی برا شاہینی لی دلے نو چوز برا ٹپس موگوری لاندے غلیش آگا ولی پاہر ٹپس باندے دا باز گمان کئی منگا بتا ٹیم کے دانن چی پختان اخپلو حقوق دا پارا و دا اخپل ملک دا حفاظت دا پارا نشیرہ پورتا کے دے دا ولی دا ہری سیوری نیریگی دا آغا کورونی کی لوی شوی دی چه دا پیدا شوی دی دوی دا چپو او دوی دا چتولو او دوی دا مردلو او دوی دا جیلونو او دوی دا زندانون نمون آوری دلی ننی ہی چوک خبری کولے سر باندے نوشو سواب کے ما سر چو نشو بجور کے ما سر چو نشو مومن کے ما سر چو نشو وزیرستان کے ما سر چو نشو ارزے کے وشو خزولی آواز نشم پورتا کولے ازکا چا غلام ابن غلام یما زد سن 1947 نا چه پیدا کی گمو لوئے گم نو زد پنجابیانو او زد ظالمانو لاندے لوئے گم او آگا زد دمرے رولے ہم چه زد پخپل کور کے دخپل واق خبرے کولے نو اللہ تعالیٰ فرمائی زد موسیٰ پیدا کہو با خود غلامانو پا کور کے لوئے ولو تا تیار اللہ فرمائی وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ منگا خودن اوکڑا دا موسیٰ علیہ السلام مورتا خودن اوکڑا زڑکے موتواچا والا ان ارضعی ہے چھے بچے دے پیدا کی دن کے دے او زمنگا ورطا ارادہ دیرہ غٹا خو یو کار باو کی چھے ترسو پورے ساتلے شے پخپل کور کے ورزوی دووی دریوی چلووی زیاد خوی اسم نشے ساتلے خوچ ترسو پوری در سرد ارضی ہی تے ولور کوا فیضا خفت علیہ کلچ دی بچی باندے ویارے گی فالخیہ فی الیم نو خبردار دا فرعون لخ کرتے پرینگ دے خبردار دے ظالمانو لزندان لے ورنکے دا کم دا جالان او جلادان چھے دا ملک دا حکمران او دا ادارو پا شکل باندی گلیو کی گرزی او معشومان پورتکوی او چچا کی غیرت و ایمان وی یا تے سر وہی ہو یا اغربوی او غلامان تے جوڑوی نو دا موسیٰ مورتے ہوئی چے دے ظالمانو تا بچے حوالا خبردار چے دوی لاسلور نشی کنی دا بیا مڑوی او یا بیا ورکوی نو اللہ فرمائی ورطوی وی فیضا خفت علیہ نو کلچے ویرے پاگے باندے فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ بیا بے او غرزوے او بولا بس بے او بولا او غرزواز پوئے گا موزمہ حفاظت پوئے گی وَلَا تَخَافِي و خبر دا مور با بچے سنگا ہو بوتوا چھئی اللہ فرمائی ما اور لزڑکے دا ہو مواچا والا چھے وَلَا تَخَافِي یرے گے بنا
ولا تحزنی غم جنکیگی بہمنا زکا زپویگم چی تموری دا خسوال نہ پیدا کیگی چی پخپل لاس خپل بچے و بوتا واچویو دے ور باندی ومن یریگی و غم جنون نشیدہ کی دلے نو اللہ ورطوی ولا تخافی ولا تحزنی نبا یریگی و نبا غم جنکیگی ولی اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ منگا بدا بچے واپس را گرزوتا تا مخپکی گستا بغیگی نئے اخلو خستا غیگی تبیراولو وَجَائِلُوهُ او گرزون کی ادلرا من المرسلین دخپل رسولانو پیغمبرانونا تب غم نکوے دل منگیو مقام ورکو اللہ فرمائی وی غرزولو موری صندوق والا تیار کو صندوق کے واچولو او بولے ورٹیل والو مور وکنا بیا اخپلی لورتا ہوئی چی بچیا لرے لرے نزا او گورے چی چکیگی ورسرا زکا ظالمان دی چو خود اخپل سڑی پختنا کولے اے پختون استاغا حال دے کنا دے دے علکا دے دے کنا دے دے ستا سڑے اچت شیط دا پختنا قدر نشی کولے چی وارن در سرشت دے او کنا دا تانی والا ایسے چو پولیس موبائل در سرشت دے او کنا قانون باندے بوزے کمزیلے بوزے چنگے بوزے جرم دے ور باندے پختنے کویس دا موسیٰ علیہ السلام مور چکلے او غرزولو نسڑو سوزید ورطویوی چی بچیا لارے لارے نزا گورا دا سسترگے و نگڑوے چی چاہتا پتو لگی چی دا مشون پسے ور پسے دے اسے نازوے خو میں اسے لاس نوتے دے تب میں دا لاس نوزے نن چی دا پختانو بابا او دا پختانو ورورو بچے ورکشی نو چی چوک ور پسی گرزی آغا ہم ور پسی چورا دے پس ورکیگی او وی چی ردامو زکنی ولے دے دا درابطے وے ورا شتمالا قرآن وکا چستا چاچا سر رابطی نوی ستا کم کم زے کے رابطی نوی خودتا دا پارا رابطے جائزے او زما دا پارا کوی کنوی زما دا پارا گناہ فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ اللہ فرمائی چکل ابو کے روان دے اللہ چکل کارون کوینو دا سے وخرا گلے چھے فرعون ہم دا سمندر غاڑی تراوتے دے او خزہم ورسارا یا بچکر لگوی یا بسیل کوی یا بچ ضرورت پسرا گلی اللہ فرمائی ویلد دلرنا چھیو بکسر روان دے نو فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ ومندلو دے صندوق لرا قرآنے دا فرعون قرآنے دا بکسولی دا نو چکلے ولیدو نو پکڑیر خکلے بچے پروتے اللہ بلزے کے فرمائی رابشی قرآن کے والقیتو علیکا محبتا منی اے موسیٰ تمی دمرا خوب کرے چے دا خلقو زڑونا میں پتا باندے راوستل تب چی چالے دیتا باندے بمائنے دا دائی تصور نشو کرے چے دلزت سا پیڑم ورکم والقیتو علیکا محبتا منی زان دا طرفنا میمینا پتا کے پیدا کرا نو فالتقطہو آلو فرعون ومندلو دلرا قرآنے دا فرعون لیکون لهم عدوا وحزنا اللہ فرمائی وی مندو روائی غست صد پارے روا غست لیکون لهم دا دے دا پارا چی شید دے فرعون قرآنے دا پارا چی شید دا فرعون دا قرآنے دا پارا عدوا دشمن وحزنا او دا غم سبب اللہ فرمائی اخپل روا غست اخپل تبری